بسم الله الرحمن الرحیم. ټول مخکې بیا خپلو وروڼو ته خپل وطن ته د راتللو هرکلی وایو. خدای تعالی د دغه قدم بختور وګرځوي، خدای تعالی د نورو خیرونو ذریعه وګرځوي. ډېر د خوشحالۍ ځای دی. لکه جناب متقي صاحب ځینې توضیحات ورکړل. زه په د یو اړخ د کمیسیون د تشکیل په اړه باندې د دې اهمیت په اړه یو څه خبرې په دې خاطر وکړو. تاسو پوهېږئ دا ملګري رسمي خپل ډېر کارونه لري، بس دا وزارتونه ورلاندې دي اکثریت په د کمیسیون کې چې راغلي. خو چونکې د امارت قیادت او رهبرۍ ته دا مسله ډېره مهمه وه، دومره مهمه وه تر اوسه پورې غیر منظمه روانه وه. مثلا یو ارګان سره بل سره یو ملګري سره به د یو چا تماس و. په دې ټول پوهېږو چې وطن ته د هر چا زړه راځي، په دې ټول پوهېږو چې د وطن ته د ډېرو خلکو په د امن خوشحاله دي، په سوکالۍ خوشحاله دي، په د امنیت خوشحاله دي، په دې خوشحاله دي چې پردي له وطنه ورک شول. خو یو تشویش یا رسنیو ایجاد کړی یا یو تشویش پخوانیو تجربو ایجاد کړی و چې خامخا به دا تکرارېږي. خو بل 20 کاله د موږ تاسو ترمنځ ډېره فاصله هم تېره شوې، په منځ کې ډېر غلط ذهنیتونه جوړ شوي، یو بل په هغه معنا نه سره پېژندل کېدل. نو ډېر لاملونه د دې و چې یو داسې منظم جهت د دې کار لپاره، خصوصا د امیرالمؤمنین شیخ صاحب د فرمان د تطبیق لپاره، د هغې د نظارت لپاره یو جهت رامنځته شي. هغه به صلاحیت وي، هغه د اثر رسوخ خاوندانو د امارت د مشران نه جوړ شوی. نو په هغې کې سره دومره مصروفیتونه د مشران ملګري هم پکې راوستل شول چې د خپل وطني وروڼه په دې باندې د بل په نسبت ښه باور کولی شي. نو په دې باندې ډېر کار هم وشو، د متقي صاحب د معلومات د لایحه باندې ډېر کار وشو چې خدای نخواسته داسې کومه پیښه بیا رامنځته نه شي چې د موږ دعوې ته، د موږ دین ته، د موږ ملي حیثیت ته په هغې کې صدمه ورسېږي، دښمنانو ته یو دلیل په لاس ورشي. خو دا مې یو حقیقت دی، لکه ځینې خلک چې خبرې تاسو ته معلومات ځان نور وي، د افرادو په سطحه یو څه ستونزه به موجود وي، یو فردي سرغړونه به یو سرباز ته، یو افسر ته، یو بل چا ته شوی وي. نو دا ټول د دې لامل شول چې وروسته موږ په کمیسیون کې اوس مهم شی دغه دی چې څنګه وکولی شو چې هغه د فردي شکایاتو مخه هم موږ ونیسو. څنګه وکولی شو چې خلک بیرته وطن ته راشي، هغې ته موږ څنګه سهولتکاري وکړو، باور ورکړی شو او نور د دښمنانو د پروپاګنډ مخ ونیول شي. خو غټه برخه کار یې دغه دی چې څنګه وکولی شو چې یو چا ته ستونزې متوجه وي، هغه د امارت پالیسۍ کې نه ده، یو فردي سرغړونه وي، د هغې مخنیوی موږ وکړی شو. نو د دې لپاره قوي اراده موجوده ده. د اطمینان په خاطر تاسو ته یو وضاحت درکړو او موږ هیله هم دا ده چې دا په خپله په دې معنا ده چې دومره مصروفیتو سره سره مشران په دې کمیسیون کې کښېني او هغه یو ښه پیغام لري، هغه یو ښې ارادې انعکاس کړي. نو په نورو خلکو ته څومره وروڼه چې په بهر کې د یو چا سره تشویش وي، اوس عملا همدا هڅه روانه ده د ده په راتګ سره، د بل په راتګ سره 100,000 اعتراضونه په دې به کېږي چې نور له دې وویروي. خو هغه خلک په دې پوهېږي که نه چې خپل وطن دی، الحمدلله امنیت دی، ورورولي ده، پردي نشته. دغه خلکو چې چا په اصطلاح چې د همدې پروپاګنډ او تبلیغات ته ناست دي، په خبرو باندې اوس څوک نه غولېږي. نو موږ خپل د ښه نیت اظهار مخکې هم کړی، په عمل کې هم ثابته کړې ده. خدای هم توفیق هم دغه غوښتی دی چې نور د ماضي خاطرې هېرې شي، راتلونکي کې د ورورولۍ په فضا کې ښه زندګي وکړل شي، د خپل وطن، د خپل دین او د ناموس، د عزت، د ابرو د ساتنې لپاره په ګډه یو بل ټول همکاري سره وکړو. او پخوانۍ تجربې که موږ څومره وګورو، د یوه خبره داسې ده چې دا ځل لکه متقي صاحب مخکې وویل چې موږ کله کله یو خبر واورو ډېر خوشحاله شو چې نور هېوادونه سره د امکاناتو هغې د هغې کار نه شي کولی. خدای تعالی دې موږ ولس ته وړتیا ورکړي. که موږ تاسو تاریخ وګورو یا په نورو هېوادو کې وګورو، هر کله چې یو جهت غالب شوی دی داسې برخورد نه دی کړی، خامخا خپل جانب مقابل باندې انتقامي فکر دوی عملي کړی. دا د موږ د افغانستان معمول ګرځېدلی او تاریخ چې وګورو هر جهت راغلی دلته په بل باندې لاس دی. خو موږ دپاره به نیکمرغۍ او د نیکنامۍ خبره دا وي چې موږ راتلونکي نسل ته دغسې د پخوانۍ تجربه پرې نه ږدو. راتلونکی نسل باید موږ 20 کاله پخوا، 30 کاله پخوا تجربه پسې اقتدا ونه کړي، باید په دغه 2021 2022 په دې کالو په دې نیکنامۍ تقلید یې وکړي، د دې پسې اقتدا وکړي. هغه به دا وي چې دلته
دا ظرفیتونه هم موجود وو چې اصلي لامل په وطن کې د بدبختۍ غټ باعث هغه د پردی وجود او هغه له منځه لاړ. نور دلته خپل منځ ستونزې نشته. دا موږ اراده ده انشاءالله خدای توفیق ورته غواړو دې کې یو بل سره همکاري کوو. ډېر تاسو پر راته خوشحاله یو. خدای دې ټولو ته توفیق ورکړي چې د وطن د بریا او د سوکالۍ دپاره نور هم هڅه وکړو. الله مو هر کله راوله خوشحاله اوسئ.